شرګل تراشا پکې خوندونه شروع دي د قرآن قلې درسونه شرګل تراشا در میں پسند خبر سبا کی میشند دیوبند شرګل تراشا پکې خوندونه شروع دي د قرآن قلې درسونه شرګل تراشا در میں پسند خبر سبا کی میشند دیوبند خاصا پشیخ بلے وطن دے شرګل تراشا خاصا پشیخ بلے وطن دے رازی ورطا ہر خوانا علامونا شرګل تراشا شرګل تراشا دین خدمت کړه بیا دین خدمت کړه پیدا فضل کی صلاحیت کړه نفرت فضل کی موت او دیت کړه نفرت فضل کی پیدا فضل کی صلاحیت کړه نفرت فضل کی موت او دیت کړه الله بدر لا درک جناتنا شرګل تراشا شرګل تراشا پکې خوندونه شروع دي د قرآن قلې درسونه شرګل تراشا شرګل تراشا در میں پسند خبر شپکی میشند دیوبند شرګل تراشا شرګل تراشا مینا مینا رمز انتظار رنز بینا شرګل تراشا شرګل تراشا شرګل تراشا شرګل تراشا رنز بینا پشو شروع دي د قرآن قلې درسونه شرګل تراشا شرګل تراشا بمینا مینا رمز انتظار رنز بینا پاتین ورکاو دبادن وینا الله بدی هر وقت نصرتنا شرګل تراشا شرګل تراشا اینا برکاتا تاوینا د بابا تاوینا د بابا سکرامات بیالار لسی دے انواراتو تاوینا د شیحانو اخلاصونا شرګل تراشا شرګل تراشا پکې خوندونه شروع دي د قرآن قلې درسونه شرګل تراشا شرګل تراشا در میں پسند خبر شپکی میشند دیوبند شرګل تراشا او شرګل تراشا شرګل تراشا کنا بیان تا قدر د ګران صالح سب قدر دانتا فمینا مینا فمینا مینا مردی میدان تا چی وای او چی وای خواگا خواگا چی وای تا خواگا لفظونا شرګل تراشا شرګل تراشا پکې خوندونه شروع دي د قرآن قلې درسونه شرګل تراشا وای شرګل تراشا پکې خوندونه شروع دي د قرآن قلې درسونه شرګل تراشا شرګل تراشا ندی موقدا طالب ورور است پکې پیدا ده شادي نه خبر دغه قصه ده چې پاتې
نشي بیا با پاتې نشي بیا با وکړې ارمانونه شرګړ تراشا وای شرګړ تراشا پکې خوندونه شروع دي د قرآن شروع دي د قرآن قلی درسونه شرګړ تراشا شرګړ تراشا پکې مازتا الله سا عجیب شنکار شمتا پیچ کاغرانا دا مدرسه دا زکم پاتیس ماره درتا وازونا شرګړ تراشا تراشا کنا دا مدرسه دا زکم پاتیس ماره درتا وازونا شرګړ تراشا شرګړ تراشا پکې خوندونه شروع دي د قرآن قلی درسونه شرګړ تراشا وای شرګړ تراشا تر می پسند خبر شپکی می شند دیو بنده شرګړ تراشا وای خستا پشیخ سیب ولې وطن قاضي ورته هر خوان علمنا شرګړ تراشا आवाज दे قاری سلمان حقیار ملنگ اور ریکارڈنگ انوار مصطفیٰ اسٹوڈیو موضوع 4 والسلام